ګل نبی هغه سپینګره چې شاوخوا اتیا کال عمر لري، درې دیرش کاله کېږي چې دا بایسکل ورسره دی او له تیرو نهو کلونو راهیسې پرې د کامې د غرونو له لمنو خپل کلي ته تیږي وړي. ګل نبی د ننګرهار ولایت کامې ولسوالۍ اوسیدونکی دی او دا ښه ګڼي چې له پردیو خبرو یو څه کار وکړي. وایي سره له دې چې خپلوي هم وپالي، د میاشتې نږدې یو موټر تیږه برابرولی شي چې فی موټر درې زره قیمت لري. لږ لږ دیوال چې روزګاري که نه بیا لږ لږ دیوال رانیشي کوي، هغه چې راځي بیا نو هغه مزدوري کوي، بیا لږ لږ د ژر لږ دا تیږه ورته راوړم جمع کوم. هو چې یو موټر درې زره روپۍ کېږي، ما خو درې زره روپۍ خو زه نه لرم، ژن پېږم شاد نه تېرېږي، اپرادي خبرو نه هم خلاصو، چا چا څه کار نه لرو. ګل نبی دلته له یو بل کلي را کډه شوی، همدا تیږې چې په ډېر زحمت یې له لرې ځای راوړي. د خپل کور تر څنګ یې د خدای کور هم له یاده نه دی باسلی او یو کوچنی جومات یې ترې جوړ کړی دی. سپینګیری ګل نبی د دې جومات د لاؤډ سپیکر او نورو اړینو شیانو لپاره د خپل کور له دې کوټې چې د ناوې د کوټې په څیر پکې ګلونه راځړول شوي تخنیکي سیستم برابر کړی. وای دی جماعت کې پنځه وخت المونز، اذان او د روژې مبارکه میاشت کې د نیمې شپې خلکو ته د پښمنۍ لپاره غږونه کول او هغوی راویښول یې ژوند دی. له چا مالی امتیاز نه غواړي، بس د خلکو دعایې په کار ده. دا جماعت مې جوړ کړ، خو پاس کې د شوقي ما دا لاسپیکر مې لګولی کور کې ماشین دی کنه، هغې کنه دلته چالان کړم ډېر لرې غواړي، او دا لاسپیکر م کوم نه لس کاله کېږي چې را سره دی، هلته مې اخېستی وو، هغې کنه دلته راوړ بس ښه ځان کوم، دا خلک م خوشحاله وي، مانځه ته خلک چاپاسوم، روژه کې ناري وو جیک شي پېژنه مې وکړي د خدای رضا چا نه چیا نه غواړم. دا چې د ګل نبی د لوړ همت رازونه څه دي، یوې له جملې د دې درې دېرش کلن بایسکل سره مینه بولي. د وای بایسکل ساتل او چلول یې خوښیږي، نو ځکه یې د خپل بایسکل ډیر خیال ساتلی. دا نو په ولس افغانۍ پېښور نه چې لږ مهاجرت نه دا مې اخېستې وو، ولس افغانۍ هغې نه دي پر تقریبا دېرش کاله، هغه دې راځو کې چې حساب وکړو دېرش کاله راځي ما سره دی. دا چې دې پرې راوړم دا دویم وارې تېر نه دي، ما ورته به په دېنه هو کار یاتو کې ما دوه ورته تېرونه بدل کړي، او دوه مې پرې ساده راوس کول یو دا درېیم ده. په ټوله کې د ګل نبی ژوند له هغه متل سره سمون خوري چې وایي له څاڅکي څاڅکي دریاب جوړیږي. له ستړیا سره مل دا مزل او له درندو تیګو د دې بار بایسکل خپل ځای ته رسول ښایي د ډیرو په منځ کې د همت یو ستر مثال وي. جاوید رازمن، انعکاس رادیو ټلویزیون، ننګرهار، کامې ولسوالۍ.